بلا رحمان رحیم دا ډیپلوماسۍ د دولتونو د نړی په ساته د لا زیاتې ګټه او د لاخې لابي د پاره ما در کبي په پاکستان کې هم ماډینا و چې د ډیپلوماسۍ بنسټونه او غادرسون چې په دغه خبره کې د بهراني سیاست د پاره کار کوي ډیر زیات موثر وو سې تر سووتوانیږي په نړی کې د راخي ووادونو پر وړاندې اهد د اقل د افغانستان وزيره د لاخه تعریف لپاره خلابي وکړي ولله باده مرغه د ډیرو په عربانه داونه سان ډیپلوماټیک 565 اویہ پټوري د توګه پورې بهرنۍ سیاسات د بهرنۍ او چار وزارت د نوي نظام پر اتک سره دیوی ډل په انحصار کې پادشاهیت لرننه پوری به ترغیم براخو اکثرا کلم چې د خپل ډیپلوماټیکو بنسټونو یا تا قنصلی احوال خل نوالت یاد فزیکی شخړو یا د تعصب یا هم د فساد او یا هم د ناسامه لابي او یا هم د اسناد د لیکولو بحث راپورته شوي دي په هر سفارت کې رقابتونه روان دي په هر کنسولګری کې رقابتونه روان دي هاه محرم اسناد چې نه باید د چا غلي کېږي اکثرا د هم د سفارتونو د کسان لوري او براغه په یو ډول سره د هغه هیواد میشت وګړي میشت افغان اوسیدونکو هم اکثرا دغه شکایت لري چې دوی سره د وګنې شراند کې یا تعصبي شراند کې یا د فساد څخه دوی غاک پورته کوي وسه دلتا کلم چې دا بحث راپورته شوی دی د پارلمان زخم اومده دلیل د بهرنیو چارو د وزیر د سیزه او بیا د درای اخیسو درای د برت اخیسو دلیل هم ده چې ګواکې ګمارنه سم نه دي شوی په تاسو وبالاړي دي یا هم دی یو ګند او دیو سن قانون نه باندې والاړي دي او یا هم پیوډول سره غیر میاریک آسان ولار دي دا سه استاد او دشتا او دا سه آسان مشه چې حتی د غیواد په پیژندنه کې اوی هم د غیواد یهم په نړیواله ژبه چې انګلیسي په غیو باندې سم حاکیبیت نه لري وراله تل د سفارت او سفارت د نمبرې سره کارتریا ته دوم سره کارتریا د دپارماخوري همدارنګ په زینو وادو کې دلته یوازې لابي د دې د پارنه کې چې د افغانان د استرالیا دولت په حق له حالت متراهوسی بلکې هغه کسان ډیر هڅه کوي ترسو د افغانان دولت په اساس توپ ولې لابي دغه سره پاروږي شغله دوی ګونده یا ډاله ده یا ټاپاله ده دا وزارتونه خطرناک څه ودی شي ول دوی وزارت په عام لرنه شي ور د بهرنیو چار وزارت په ټوريزم د ډیپلوماتیک باندې څټونه ترنن نه پوره د اصلاحات لپاره نه دی آماده شوی او یم د اصلاحات پروسه پک نه ده پلي شي سلام مختوم خیر تعذو باسونه خپرونه زمیر وای سنګزر تورند کوم درې محترم مننه په همدې مسله را سره باسو کړی د وری سرګې غړی خاغله نادر خان کټه وځای سیاسي شنن کې خاغله حکمت الله حکمت او د کومدس په خوانی واری خاغله عمر صافی خیر خره خراس کټوازې سه د وهرنوي چارو وزارت سه اکثرا پولیس لري کې شکایتونه غاغو چاتي کې د وهرنوي چارو پو وزارت یا سفارت یا کنسولګری کې په ټوريزه توګه سلامونه دي سمرا سم رواني سمرا ناسم د لويه بخن کې خدای په نامو ترڅ مخکې د میز ډیرو درنو بد خوالو تاسو ته ټول کارکونکو او د شمشات تلویزیون ټول کتن کوته سلامونه کوي لورانی کوم ډیر مهم حیاتی بحث خسته ده منن ا ان د پدمور غکلسی دغه اداره دبون لپاره ورسته منستره ا د مو امنیتی سکتور او د باندې یو شارو وزارت ځنګړي د ور باندې سیند مور وزارتونه هم د سکتور نشو دا د یو ګوند د یو سم بلکې د یو ولایتي وی ور سالي په کنټرول کې رالو او یو هم په دغاتیرو دورو کې وداڅ وکولسي هغه وختونه چې د تل ته جګړه روانه وي مودې طالبان او د پيستلاد خلک سيزان تیاي سمو مقاومت کاو د یو خلکو تر مخه منس جګړه روانه وي دوی کوشش ونه کاو چې د سیمې لیوادونو سره خصوصا په ځنګړي ډول باندې مغلی اسلامي لیوادونو سره د خپل اړیکو پټنګوالي کې زخم ډیر کلونه زایې کو یعنی موږ په داسې ځای کې سپارټونه درلودو د اورلوی سیاله ته موږ هیڅ سړتیا نه ورتلرو یوازې لمسرف پرته نه لوغو سره د محتجارت سره نه مری克斯ټان او د افغانستان په امنیتی وظیفت باندې کون تا زیر لري نه په اقتصادي مګر اغه یوادونه سی اسلامي یوادونه ولادي سی می یوادونه سرنګې لدی سره یې پوغ غوښکي مخیاړی کنه د لودي د دې د دې په ځای باندې سميلي غټي په نظر کې ونی سي هغه خپل ځخواني تنظيمي غټي په نظر کې نیولې لا غو سره یې اړی کنه وساتلې 440 پورې په دغه ورستوي کې یو څلور مشر کامیاب سو او تاسو پیږي چې د مملکتوتې سفرونه وکولې یو سي اړی کېټینګ کې دا خو یو خبره ده راز ودي تاسو زو خپل په پولیسي جګ کې دې نړیوالو اړیکو کمیشن کییمزه <تصفح> ما په څو څو ځله لدې چې د غوښتنې کړې ده چې تاسو په خارتج کې د ډیپلوماټان لري د دوغو یو جدول مخترحولیږي چې د کوم ولایت دی کوم تنظیم پورې اړه لري په کومه ځابه خبرې کوي او د سومره وخت لپاره دی د تبخارج کې فاتوسی ویږي و کال د د اوه طلب دی اوکل کی موږ نه توانې د لو سې لدې څخه د غسی یو مکمل جدول تر لاسه کو کای کله هم را لګل د اغه جدول داسې ګنګ دا سیاغم بالکل د دې بوورنه د سړی اعتبار باندې وکی دا یو خبره دوم خبره داسې د غسی هم سی وی دی سی مثلا د یو څوک ډیپلوماټ خارج تاسو ولایدا او هغه خنور دی شمعي چې ټول <سؤال> دي د غوي ولسوالې لاله دي د غدو درې سلور ولایتو ولې نو دیغه ته دي زابل او یا دي پکتیکا او یا دي روزګان تذکره جوړ کړی ده په هغه تذکره باندې هغه په خارج کې ډیپلوماټ ده د خارج کې لیدرشي و دي تر څو نوې په بدمرغید عدالته کتاسي اشاره ورته وکړي دلته د مول مسلکی کسانل ته د ډیپلوماټانو دي ډیپلوماسي یو علم ده هغه به سی وویل سي دوی له تدی خپل یوادي ملي ګټو نه پاره دوی لا بی وکی مثلا زی په دغه نځي یوادو کی درته امو پ پاکستانکی په ایرانکی هموس مثلا په اماراتو کې د موږ مخالفین ال ته دومره لا بی ته هیڅ حد نه لري موګر دیمو سفارتونه دیمو کنسولګری نه پېږم چې د سش لپاره آل ته نازدي دوی تر اوسه پورې نومر لا بی ونه کوله حالت ډیر زیات افغانان وو چې لیک تر لګه پیغي واد په خلکو کې کیني کړی د افغانانو تخویبات وکړي د افغانان خو دې ته تشويق کړي چې د افغانستاني ملي ورځ دان بیخی د دوی پیغي کنه نه له سبابه له رج خپل واکې ورځ د څوک ته خبرم نه دي د موګا هغه سفارتکاران درته یم چې هغه دغه نه خبر چې کله د موګ خپل واکې ورځ دای بل نیمګړتیا دی تولټوله مهمه لونه موږ ته عدد سال ته دی له تعصب څخه کارګي زبانه تعصب سمته تعصب او تنظيمي تعصب یعنی تاسو په غاړون کمیسون کې میاست تاسو د شواهد لري هغه د اقل د سمور سر مسر خړل شکایت درته شوی دی تعصب شوی دی د تعصب موخه یو شکایت نه ما یو خپل شکایتونه پولیسي جګې په عمومي طالعار کې 포 کمیشن کې مونږه کولی مو شو څو میاوېات تا کلاي دا سیمو دي د غرش کایټو په اساس باندې موږ سعودي عرب ته خزانګړی سفر لرو سی حالت د وضعیت لنجدي وګنو په دغه سعودي په دې سخته ګرمه کې افغانان در ولدي الټ پنمر کې ولاړ دي ورته او د دوی سفارتکاران د نینایس د اجازه ورقیته د سعودي عرب ګرمه وګور دا حق افغانان دي چې دوی ابغه الټ مزدوري کوي افغانستان ته پیسې راوړي افغانستان ته ډالر راوړي ل افغانستان ډالر نه باسي د دو دوی مئسيټ د دوی د ویزا تخند کېدل د دوی د دوی د دو سفارتکارانو غوښته مګر دموک ډیپلوماټان دموک سفارتکاران هله خبرم نه دی بیا که خبر دی خصوصا لوي لوي قوم سره لويژه بسر دمر تعصب کوي دمر تعصب سره کوي لکه هغه چې دی یواد نوي هغه ډیر مایوس دی هغه ډیر نا امید دي چې دي. نور یوادونه کله چې یو پیښه ورسيږي سبن مسافران ديو ډیپلوماتان ديو کنسولان ديو او لمستکرتران داسنګ منډي وږي مګر دموګ سفارت په غو باندې خبري کیم نه یلته نه شي شي دوی له دغه ځایه مستکه کسانې دیلېګلی تماخ اشاره ورته وکړا داسې کسانې دیلېګلی دي سی دیګ مملکت په ژبه خو نه بيغه په انګلیسی باندې خبرې نیسې کوي داسې کسانې دیلېګلی دي په یو سفارت کې داسې کسانو ته هم ورته وایي چې بده سی یو ورغله دی غو ورته ورته صبرو ی ترجومان بیا بري ما کې شو... ما زباني اوغه زباني شوماره نه پم افغان ته ویل دی بيوب... د افغانستاني وخت ویل دی په دري زبانه دي... سيزه خبر نه پيږم لاره زبانه ترجومان ما تراور په دغه څالاتو کې بدای لا بيڅه وکولای زدي لا بيڅه پيزني د دې دې په ځابه باندې سيزه یو ډیپلوماسوم زعياشي ته دي خارج د پارزم د دوه یال تل په خارج کې لاياشي پرته بل څه نهسته یو مهم شي ته وکنه غواړم خبر دی نه شوک د موږ دغه د محرم اسناد او آرشیفوم نه دخوندې لو به وختي خدا ده لو به وختي ده چې دلته د مو په وزارت خارجه کې په دغه وسرستوي کې د موږ د کاناډا کس د موږ سفیر ده شینکی کلو خور لږ غیره سره تاسو کوم چلن سوای غیب د وزارت خارجه ته و وغورالې او وزارت خارجه هغه افشا کو د بیرته کاناډا حکومت ورچې دو هغه خنور نسټه کولای مګر دموګ دغه سفیر سی خید خید. خید. خو دی وګو په نظر باندې دا چې ور ديږي دغه هوادون غرابط سره د ټګې دغه ګور څومره یعنی کټوازه سبا د ډیپلوماسۍ په درسونو وصول کی او دا چې هتا د سفیر د کور تلاشی حق دغه واد پولیس نه لږه چاسناد نه نه لري نو شدا بس وزارت ته شي شدا اسناد په خپل وزارت ور کوي دیغه ضرورت نور تلاشی ته نه ست یغه ضرورت نورغه تنسته دا خو بایڅې دلته د مهارم استاد خو دلته مسلکي کسانسته دلته ټول دی واسټو فو واسټو مفاغر باندې راغلي دي تقب یو لیس راو باسي په دې کې به ټول یا دي وکیلانو زمون یا البته دیو شمیر وکیلانو دی سم دي وکیلانو زمن یا به دغه خپل خوانو جنگسالاران او زمن اورونه دیپلماتان او یا به دا غسی یو اړي کلري سي اغه به بيحب نارواو نامشرو اړي کي بشيقي اساس باندې بدغه مخلقه غلطتلې وي ته د دوی د یو دغه دغه موضوع ضرورتونه چې په نور باس وکم تاسو دوستان حکمت صاحب دلته د پارځخ باندې ک او غي ګوبې افغانستان غني وادونو ته مګر د نړۍ د بهاري واسو راډی کو ته اړتیا لرو او د هغوی سره د خو اړیکو د ترتیبولو لپاره یو شدید لابي تارتيیا شته بیا که چې زمګ باسلګ نورم ستراتيژیک او مهم شي هغه معنا دا چې کله موږ د پاکستان سره جنجال لرو یا ایران سره لرو یا روسي سره لرو یا امریکا سره لرو چې موږ جنجال لرو د زمګ د لابي کانال ندی چې بلا خراغوی باید په دغه جا فکری جګړه کې یا په دغه ډیپلوماټیک جګړه کې د موږ د لپاره نابي وکړي ترڅو د دولتونو د خپل پر وړاندې بړیالي شي موس مهم مساله د افغانستان د ډیپلوماسي دزګه څومره فعال ده او څومره فرج ده بسم الله الرحمن الرحیم ستانک زہ سبتا استاد ناور ورک تواجی صاحب تاسو صافی صاحب تاسو تخنیکی همکارانو او د شمشاد لیدونکو ته سلام درنوي آ... په ټولو هوادونو کې چیرې چې چی ملی حاکم اجمن حکومتونه دي هلت ځنی دولتي د نظام اداري دي چاغه د ملی ارزښتونو په با اساس باندې ځانت اصول پرنسپلری دا اول سړی د تېنځ خبيات راخیره سړی پوری لکه د بهرنی چارو وزارت چې ډیپلوماسي مخته بیایي لکه ملي و دفاعي او اورګانونه چې د هوا د امنیت او د قانون څخه د دفاع په لار کې دي لکه قزا او نور په تاسو سرباید وایي چې د بند پری کرځ خراو دي خواته په افغانستان کې مر د ملي ګټو د تعریف د نشټوالي په وجود کې د اداري ملي نس وکړلې نمو په کډري لحاظ باندې نمو په ستراتیژیک لحاظ باندې دغه اداري دغه ویش په اساس باندې چې په بن کې ولو او رسټي بیا د ځانګړي پرميز باندې ولو یو تنظیم ته ورته ورکول سول راجوبل اړهخته په افغانستان کې بیا د بوند کانفرنس خره پجیخه د افغانستان لمرني اساسي قانون چا جوړس د هغه د تطبیق <applause> لپاره اصول وځسلو هغه پر افراد او پر سازمانونو تطبیق نسو د اساسي قانون 15 چیرشه ماده په ډیر وضاحت سره وایي چې د افغانستان ولس خلک حق لري چې سازمانونه ټولنی او حزبونه جوړ کړي خو پدې شرط چې دغه سازمانونو باید निजामي دلګي ونه لري ایا زموږ ستاسو په هواد کې دا ستنزمونه ستکه هغه وایي چې نظامی دلګینلرم سالانلرم دا باید مالی منابع تشخیص و چې د چاڅ خرځي کم تنظیمی سازمان تاسو په افغانستان کې ویلو چې د کال په اخر کې خپل مالی گزارش راوړي ویل چې څومره د عقل زیات څومره د عقل زمیتخه دا پیسې څومره هر یو مړی ته د یو مړ د بیل مالی دلی چې ولله کوا تازه افغاني مصرفسي ولې د د مارک په کلیزک دغه پیسې د کمی خوځ خرځي د دغه وضعیت سره په نظر کې نیول سره تاسو د هغه ډیپلوماتيک ادارې څخه هغه مو تنظیم ته ور تسلیم کړی دي یا جنګری ور تسلیم کړی دی د جمعیت تنظیم ته د بهرنی چارو وزارت او یا د ملیواله حکومت تنظیم کړی دی دا غڅه د توکو نسې درلودلې چې دا غڅه د افغانستان د خلکو د ولیا غټه د پارا قلم او یا تور را واخلې هغه اعلان درته وایي چې ما ته دغه چوکي د تنظیم په غټه کې را په ونده کې را کول سه او زمو کولفیم چې د تنظیمی غټه د پارا د احمد زوی ولرم د محمود زوی ولرم او تنظیمونه څوک دي په افغانستان کې تنظیمونه په افغانستان کې سره دي چې نومونه به فرق لري مګر خو قومي بڼه لري تغدلته ملګری ملاتو زنګړی اساس راوې مو د مخکېغه کې تیار د لارون د مسایل روان وله اغه سردس یو تصویر موجود و چې هغه د غټول خایمه چې خانه کې په تکلیف کړی ا د اصل لارون چې د اواز د خاص اشخاص د ریکول لپاره یا بغاوت شکل دلوده هغه د تا ټول برحق خاري دل او افغان آو حکومت ملاتړ ملامت ملات کړ دلته ځینې تصویرات د سی واغېش په ورځ کې داسي خبر راپور تشوري چې دا همغه غزموګه سازه ده چې ملګرو ملتونو کې د افغان حکومت په اساساتو د افغان دولت په اساساتو نه ځای ولدي سړی ته تصویر د خپلې ګټه او د خپل ډلې د ګټه لپاره ور کړی دی یعنی هر کس د هرې واد بل اساسه چې راځي د ملګرو ملتونو سرمونشي او عام ځنګړې اساسه چې راځي نو هغه ته دغه تصویر د غیظ سفیر ور کوي کوم چې موږ له خوا را سوال شوی دی سونه فکر کوي چې په دمو واسط د ځکا کې د افغانان لاړ خدغه د هغه عیب او نقص هم موجود و چې هميشه د هيواد پرانه بلکې د ډل لپاره کار شوه واځي خبره وله کوم وخت د مليوالي حکومت جوړسو د واشنگتن سفارت باید یو دلیت اورکولسوي وايي او د ملګری ملتونو دفتر په نيويارک باید بلیته اورکولسوي ډاکټر صاحب عبد الله نيويارک ورسيدل ډاکټر صاحب اشرفخاني ته واشنگتن ورسيدلي زورګ د دې حاړا زورګ چې نن ستاب په ملګرو ملتونو کې ستا آستا زده دي هغه په قومي تعصب ډېر کا کانسړې دي ځې پیژنم احترام او تلرمه مګر د یالني دانه پټیز ما سره په بحث کې ناشتي د پخواني بیوګرافي پاسه است باندې کم وخت هغه بحث کړو زه دا هم کول چې دص اقتصاد دغه معمولا من کورني جانجان لړې ورو صاحب عبد الله او د ولسم شرغانی ترمنځ بیا و جانجا لغړې دی په بیا تل چې تاسو کې ده په بالته هم دغه لابي کې جلت عبد الله برحق دي او ولسم شر برحق دي هدي اقل د دص خوبای دغه تاودا خپل سووي وای چې د ډیپلوماسټ پد تو هغه باندې چلوړه کوي د افغانستان د حکومت د افغانستان د ملت په استازي تو به کوي د دې د ګټو څخه دفاع وکوه ولې دوی وسه د په اړه چې دوی لا بي کې متناسب نهغه د افغانستان په غټ نه یو ځل د په امنیت پښورا کې د افغانستان په وړاندې باندې د تر هغه سازمانونو د موجودات پړون باندې ژغورته کړی دی په دې حال کې په درې کال کې د کولې سوچ د وزارت خارجه د لارې خدمت د نور د وزارت دفاع د لارې یو علم اسناد یو د ملګرو ملتونو د امنیت پښورا کې چې مهم رکن دی د ملګرو ملتونو let the نه تنه لا بيوکه جګړه وکي وای چې ولې افغانان قرباني کوي ولې د جګړه پرموج باندې تری سيوي یو بزوم چینل لريږي وران ده د غلې کړو خيل نو بیا شو ډختیه هم د کراړه سفارتو د 100 نو سفارتونو مخېل ګللو کلم چې اصلاحا نو کسه سوال شول د سفیر پتوګه هلته دغه مرهم غي نه وی چې اته د سفیر هغه د سکارټرا او دوهم سکارټرا او دا هغه بیا دويマンス کې به اختلافات او دی او بل پر وړاندې د ریګ ماوند سفیر سکارټ سفیر پر وړاندې هغه د هغه پر وړاندې بلخه توتيو دلسي او بل ته جوړي کاکثرن سفارتون ته کله چې ولدا تاسو احساسه کوي چې حالت د یو توتيو د سپور برنامه یو بل پر وړاندې ولاړ دی هیر د چودې کوم ایواد کړه چې پراتری عبد الله د بارابط کار وکړي دوی خپل مواد لیکي دي د پرچ یو کس توهین کړي یا یو کس تاخير کړي یا یو کس منځوي کړي دغه اعتبار او نه هم غږې سمره په سفارتونه کې محسوسه ده یوازې دا خبره نه ده چې دوی حالت د افرادو په مقابل کې موتیګري نيسي افراد بدنام کوي بلکې دوی په یو لوی کاچ باندې فساد هم اخته دي د بهرنی چارو, چارو, وی یو چارو وزارت بودیجه چ توزیږي د سفارتونو د علایق په اساس باندې نه د سفار سفارتونو د ارزښت په اساس باندې کوم څوک چې دوی لري البته تاسو باور وکوي چې ماي وخت د افشا څخه پښتنه وکول په د بهرنی چارو وزارت کې چې دغه پیسې چې تاسو د پاسپورتونو د لاري لاس راوړي د ویزو د لاري نور اسناد ورکووي په کوم حساب باندې راځي د وزارت مالیه ته ورځي تاسو یو حساب یو ورولسي جرګی ته د افغانستان ولسته حکومت ورکړي چې څومره اوای د بهرنی چارو وزارت لري دغه پیسې چې راځي په خردبور باندې سره سره پیژ او داغه جوړ جاړی د وزارت په کچه باندې د سفارت په کچه باندې نو په دا سفارت کې چې هلته فساد د وزارت په شمول باندې دومره ریش آ... رش... ریشیت غلولې وی چې تاسو حق پیسې چې د پاسپورت بدل کولو نه را نخلوي ایا داغه 2000 څخه انتظار لري چې هغه د ټولو افغانانو سره یو قسم برخړدو کوي په یو سترګي ورته وګوري ملي دي وسه تاسو هغه ډیپلوماسي چې وخت نه نمایندا استاد پجواکو دروف بیان هو تاسو هغه دپلمسي او جلیډ د نسته هغه دپلمسي هغه دپلمسي یا د ایديولوژي په دوران کې مرسل دمنځ ولړه یا د تنظیمي حکومتونو یا د طالبانو د حکومت او یا هم د دغه پر دوه فلاس جوړسوي ادارې په واسطه باندې تاسو نه تنه بین المللي دپلمسي فعالانه لري چې لا بي درته وکوي تاسو دغه دپلمسي د ملي ګټو د جمنتي په اساس باندې هڅول نه د پکارونه د چولې بنا پکار دا د چې خپل په وزارت کې ده تاسو وګورئ زه به تاسو ته بیا ویل کوم کټواز حساب ناستي د ولسمه استاذ دی که موږ چې د بهرنی چار وزیر دا دا یو شمېر نور وزیران د ولستی جرګه د خاصخه بي وسه سو او نسمه شر ته بهترينه موقع وله چې بيته د ډاکټر صاحب عبد الله خه يا خپل په ګډه بنداسي او څوک راوستي وای چې دغه ډیپلوماسۍ جوړه کړي وای ولی د غیر قانوني هم دغه وزیر تروس پوری پرېشن دي ګنال ګل د خاصخه د حکومت ګل د ولستخه خاصخه دی وسري ولست نس کولای چې ولسوالو علاقه دار تم ور چې وای چې ولی قانون خراب دي د قانون د جوړېدل یا د ډیپلوماسۍ 파ړون باندې مسؤل موږ ولست مشهر او هغه ټیم دي چې دا وس موږ راي و تور کړي د ور سره غاستلې زته پکار ولا چې دولسي جګړه سره په همږغي باندې دغه وزیر راوستوي هرڅوک دی وای نورستاني دی راوستوي هزاران دی راوستوي بلوسي دی راوستوي خو چې د افغانستان د ګټو د پاره من شخصیت وای په ډیپلوماسۍ پویادله او دغه اداره د افغانانو د دا پاره داسې جوړه کړی وای چې لږ کال ورسه بیا هم دغه شکایت نه وای موجود دا کوم شکایت کورو دا دان سلامات صاحب ولس مشر غنی د پایل ساعتونو ناظاهر ناغ اغه ستاسو چولابيات ور کړاغه بهراني سیاست دی اړیکی ډیپلوماسۍ د داسې دا دا. دی په دې کې بیا دوی په با تقسیم باندې نکړه او 15 کټګوري او د دې تر مرکزن پر کې یو ظاهر نا غس چې د دغه حکومت د را سره پتو یادوي هغه د بهرني سیاست په برخه کې زین لا سره روان دي ولی فکر کوي چې په دغه سي ډپلماتي او دغه ډپلماتي په دغه کانالونو باندې سرچو وسه مغلرو مغبطانیږي چې او کامیاب بهرنۍ سیاست ورته بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته د میس ډیر درنو ګرونکو ته امدارنګ تاسو به تلویزیون لیدونکو او وریدونکو ته ګوري متاسفه نه زمون په ملک کې څلويخ کاله جګړه روانه ده کچیر مکه وګورو د دې جګړې تعریف نویت ته ماهیت د جګړې کامل نه یو استخباراتي جګړه ده استخباراتي لوب په پخت دوه کوې د چاغه مار کول شي یوه سیاسي قوه ده بلهم نظامی قوه ده په هیواد کې کاته سوز موږ نظامی قوه ته وګوري او به سياسي قوه ته وګوري دواړه په حقیقت کې نشته او دا دوا کوې څوک په وړې کولای شي څوک ورته اقتدار ورکول شي دا هغه څوک چې د هیواد په راس کې قرار ولري هغه کسان په دې توان دي شي چې دا کار وکړي له پاتمر هغه کل چی مونږه حکومت چیز زهم پکې یوه زوم ما په کوم په کوم اهداف چې حرکت کړي او کمسه چې مونږ وختله هغه ټول برعکس شول یعنی د ولسمشر سیاسي پالیسی یا سیاسي تګلارې چې هغه کم په کاغذ په مخ باندې پیاده کړي وا هغه ډیر یو یوالي یو یعنی ټوټه وایي یعنی ډیر وخ لیکنه و ویلمه تاسو فنه د هغې هیتس یعنی 1% همغه عملی نشو مخکمه اول چې امنیتی سیاسي قوا چې دا د د امنیتی قوینه غختل او قوا د په هیواد کې او د امنیتی او سیاسي قوی په مابین کې یو شکل نزديواله او ارتباط او وجود الی ځکه او خصوصا په دغس یو جګړه کې چې افغانستان پکې خښیل ده دا جګړه د دې اټیا یا نوی فصاده ټول ارتباط نسی په بهرنۍ هواډونه پورې یعنی زمونږ خپل جګړه نه ده دا بهرنۍ جګړه ده په داسې یو جګړه کې مونږ باید دومری او قوي تفاهم دومری او قوي چې بعد دومری او ان رختلې ډیپلوماتي رختلې ستراتیجی د لوډله چې موږ توانېدلایو چې په دیرو لس کلونو کې موږ خپل فاوص د د د آسیا په ساته باندې یو یو غختل فاوص جوړ کړو نن زما اردو د هسبولادو د دال سره یا د د پېشمرګو د کوردان سره برابر د داسې اردو د زما کنن تنه امکانات اې ليدي شېنه داغه سګروم چې امریکایان ورته چالان کړه کوي ته نه قت شي زمونږ وردو فلسه نور خره زکه هم په ائیډیولوژي لهاس هم ته هم د دې په غا سمتیو قومي او ژبني په ټول مسایلو کې په اردو کې موجود دي نو دا ټول سیاسي سیاسي قوی پورې اړه دلودله چې سیاسي قوی څنګه کوله شو چې ټول مسایله خپ تحلیل کړي وایخي درکړي وایخي دنیا طلبي کړي و او دنیا ته ویل چې ورور دا چکرز مان نه درکړه ټول په غا حد کړي لکه هغه چې وویل دا کومه یوه دعوه مجبوره بیا رېډل مشکل مونږ تاسې که په وزیر خارجه باندې انتقاد کوو که مونږ په داغي په کټه سفیرانو په کنسولانو باندې هغه که دا د اې څه مفهوم نه لري ځکه چې کله چې و به د پاس نه خړی وی ته د کټه نه نشي هغه څه په پاس بس... څنګه خړی څنګه بای سا پاس نه مخکې دی و لکه مسله دا ده چې ولسمشر یني یو قانوني ولسمشر ده دا د دې نو کوم څه چې دی ولسته ورکوړي ولس رایه د دې د کله نی پالیسی په اساس باندې ورکو یوه د دې برنامه مداوا چې زبد زباول و مدري حلقې سیاست او درې چې یوه آسیایی بل بداوی بل بل دا حکومت ټول هغه څه و چې مونږ ته یو تھیوري په شکل باندې یو خوب او مګر مونږ هیڅ څه د دینه ونلیدل تحلیل لرې شکل مونږ د خپل سفارات یا دپلماتي د بنسټ بحث تاسو کوم یو کې دا شرایط ګورئ چې دغه مغلق جګړه او دغه مغلق نیابتي جګړه او نیابتي وضعیت دफार د لاویوکړې شې الته نه ګوري مشکل داته کوي زما مخ کې ول چې د سر نه وب خړې دي مګ نه يو توان دی افغانستان کې قحت رجال نه دي افغانستان ډېر ښه شخصیتونه لري ښه ډیپلوماټان لري ډېر ښه زر فتونه مونږ لرو ولی حقیقت سره فتون ته مراجعه نه ده شو تاسې فکر وکي ګوري هر هغه څوک چې په افغانستان کې کی ناکام کیږي کی؟ لكن د افغانستان وزیر دفاع چې هغه ګور په دې مشور چې خوب کوي حقي هي وليږي هغه همداسې وزیر داخلي همداسې لوی درستی ټول هغه کسان چې دلته نتیجه صفر ده اګلی کی یو مهمه ډیپلوماټیکه مرزته چې د دیش مليونو نفوس نوماندګی کې هڅه کوي چې ترڅو په دغس یو بګرانجه حالت کې په دغس یو حالت کې چې دا ترټولو نزيحته لابي ضرورت لري تاسو فکر وکړي مخکې ول شو محمود صاحب یو یو موضوع چې اګه منګ منګور ته خ کارت خ بيدوي چې د افغانستان موضوع د ترورستان او ترهګريز موضوع په نړي په سازمان ملال کې راوچاته ګره ګورې کمنګه ا ما هنګي دلو د لای کمنګه یو فعال دپلماسي دلو دای کمنګه خو وزارت خارجه دلو دله کله چاغي د موضوع را وڅتکړی وای بې زمون ټول افغانان چې په بهرنیو وادونه کې ودی بې د تباې شعور ورکړ شو چې یو دم د یو حرکت کړي وای یو آزاد امداغه رقم د ټول نمائندگان نو بې د یو اواز او ته سلور د شولایتونو کې بې د یو اواز را وڅت شو مګن هغه یو کس ان ته خبرو کړ نورې څو په دې باندې چا راپورته د ټول زمون سړي چې ادمي هم χανګيده بیا کنسول سره ناستومه یو ځوانه لکه چې ما د د دمدیزای کډ د تجاران او د زن پنګوالو دومره پیسې لاس سره چې کنسولګری تزمکه واخلم او تعمیر او تجو وای ما تختر راغله چې څنګه د پخبل سر د کار کوي مونږ دلته بودیجه لروبیا مونږ په پارلمان راغړی چې د تا بودیجه مصرف کړین وسلامه خو هغه بودیجه په بل څه مصرف کړه یعنی هتا ته دغه هدا پورې چې اکثره ستا سفارتونه وسم په پنړي کې خپل تعمیرونه نه لرل په ک라이 تعمیر کنن په یو ځای کنن په بل ځای کې شپې ورج سبا کې دراله چې په هي ځای کې ته دلته چې یو غریب هیواد سفارت په فرانسن کې وګوري خپل ځمکې لري خپل ځای لري نو دا مسایل دی او بل تنا سفارت مونږ به اګرام نه کوبل دغه ټول هغه سره هماهنګي از مونږ په سټراکچر کې ډېر اوخه سټراکچر مونږ لرو تاسو وګورئ منګ په هر سفارت کې د ملي امنیت او نمائندګۍ لري حتی هغه هم کرپ شوې ده فاسده شوې ده هغه هم په دې نه دي توانېدلی چې هغه ولسمه مستقیم ريپورت ورکړي یعنی هغه سره کار نه کوي چې هیڅ حادثې یو کار نه کوي چې موږ وایي چې یو کان زموږ بهرني نمائندگان د خپل په اړه نور بحث یو کلهاندا دامل لري چې هم خورا خلاص کټوازه سي کله چې موږ ټول یقین نرو یا هر څیر تم چې بحث شوی یا پارلمان کوم چې بحث پورته شوی دی ا بیا شاید تاسو باندې بولسم شرم در کړ د موضوع چې کله مختلفه څنګه چې خای چې ډیپلوماسي به د لوړو اوماغه 65 لوړو چماغه سابیو ډیپلوماسي کې هغه ظرفیت موږ په دغه بنسټونه کې نشته خوب دا ښه پاره وسولس کولونه کې د ولسمه سرکړې واخنړې والی به ولسمه سر غنی په ډېر شهر لپاره اصلاحات او پر بهراني سیاست په اړه او په دینو بارخه کې ظاهرن ولسمشر ته اصلاحات سمخړې دا ول د بهراني سیاست په اړه د دزګاو د تصفیه کولو د اصلاحات راوصول او د ملي کولو حتی هیڅ هم نه دا کړې ول د دې پرورانه بي وسند ول ولسمشر غني دلته اصلاحات نه راوړي ا نديش ولسمشر غني ته سوک مباراتني سوړ کولاسي یعنی مسولیت پاور سر کې <تصفح> ولسمشر ته راځي کېږي او ځینی انیمګړتیا ووس مثلا د دوستانو اشاره ورته کوله چې دا 500 500 500 سره جلاسو وي زه مثلا ک مليوالي حکومت ترته وي ک دی ایتلافي حکومت ترته وي ار څه غورته اې دا د نړي پډيرو یوادو کې دا سي حکومت ناراضي دا یول بار نه د افغانستان کې دغه سي حکومت راغره دي مختلف غوندونه ایتلاف کوي حکومت جوړوي اماغه داسیاغه نه د سیاغه ائتلاف وکي وکم چې نو د دې دراولاړي یو بیسواد دراولي ستا خدیمه اب مغه کیږي اغه دغه لپاره شرایط ته هیڅ د تنظیم سره اړه نه لري مثلا هر وزارت خپل ولای هل لري هر وزارت یو کارمند لپاره شرایط لري اغه خدای دی وو کس پیغه وزارت کې د هر تنظیم د هر ګوند به طرفه سره څوک نه سپي اگر د ملایحو <سؤال> تر پرته د دیغه لایم مطابق باید شي د د مخفلي مقررياني وکي دي موخص واغه دانه د سيد د ملایم <سؤال> مطابق مقررياني کوي داغه دام مقرري خو د لایم مطابق نه کوي يعني دلته ممکن کوم ريپورتونه چلرو لزګو 2000 دولار د یو ډیپلوماټ یا د یو برخس مصرف دي مسرف د کاري نه د معلوم مخک ما ته د تازه خبره وکوله سمو پر د ما <سؤال> مو د سرلانکا مثال م <مسؤال> درته راو سمو پر سرلانکا سفارت لرو هېڅ ارتیا موږ نه ورتلرو د نړی په نورو ډیرو برخو کې مثلا موږ په بلغارییا کې څو ورځې مخکې افغانان استو مېکسیدنت یې کړو وماته په بلغارییا کې څومره مسجونه راالو سدلته د پاکستانيانو او ایرانيانو د یوو د سفارت کارکمن کې ورتللو خپل کسانی انتقال کوي مو په یو ښارو کې پراتی دي سې یم په سینا لرو مورسی دغه په نننه حق د دې په جېبان یو ډیپلومات مور تروزه بورم د اشخاصو لپاره چوکي غواړو د څوکي لپاره اشخاص نه غواړو بده خبره داد مور دی یو چاله لپاره یو څوکي چې جوړو چې هغه ورتاغه چې هغه د سریلانکا کې سفروي اول اتي موږ سفارت په مکمل حالت پلوکونو لوکونو ډالر د مو د کار مصرفي ګاټه د موږي څنګه نه دي ان سفارت موافسان سره د سریلانکا کارونو د کومه کومې به ولاسوي د بنگلادي سفارت په سان سره دغه مغه بولایسوي دغه کارونو بولایسوي دا دلته راځو د دې تفصیل مثلا جمهور جمهور کا موږ دا وایي سی پو خارجه پالیسی کې جمهور ناکام ده جمهور ته په داس حالت کې د واکس پر لسوېده کوم به طرفانه قضاوت وکو په غو وخت موږ بالکل په داس حالت کې و چې په هوا باندې ولاړو نړیوالو نړیوال په دې وجهیت کې چې افغانستان پیستلې نړیوال نور د افغانستان سره د مرستو هغه نو د موږ غوښتل نو یوال سر اړیکه نه یایت خراب وی له اسلامي نړۍ سره خومبل کله اړیکه وی نه بالکل هم نه وی یعنی ولسمشر ترې و اندازه یې پوري توانېدلای دا دقیقاً ولې ولې پښتنه دا دا خو تنا د ولسمشر د حوسرې څه هم دی باندي دا او د هغه مسولیت هم نګرزی د دا مهمه دا اړینه ده چې د هغه کسان چې د پرباۍ د کارونو کې لکه د سفارت دی په پا پاکستان کې د سفارت دی په انګلستان کې د سفارت دی په امریکا کې روسیا کې اروپا کې او ایرانو مرز کې چې ورته ما, ما ما پا ما, ما, ما پاول کې درته ویل لسله دی پرېڅه خلل دي ملامتیا څه خلل دي ګرمي څه خلل دي نمدګټیا څه ولسمشر تا یی سوق برات نشي وایو ولسمشر ولسمشر یم نفر ی مثلا کی مو غو خارجه چارو وزیر ده ولسمشر باید له سره خبري وکيورو رته ما خارجه چارو وزارت منو مان کی ولوسي جګرای درکه ته وزیر بالکل دا غو تیمو وزیر کی نو ته تیمو وزیر کی ته باید کومې ټاکنې په لایوادي باندې ډیپلوماټانو کېږي هغه دا ټاکنې وکوي سي هغه ورکه سانی بیا خو اوس په یو ټاکنو کې باید سړي افغانستان دي ټول قومونو هڅه دې تبوږي دومره مهمه خبره ده چې یو ساتیری یو ډیپلوماټ په هر مملکت کې سیوی د یو مملکت نمائندګی کوي سدا څنګه عامل لري څومره په حال لري څومره د رايت لري څومره لابي کولای شي د یو مملکت نمائندګی اساس ولې حالت دی کوي نو ددل فارغه باید سداڅه کسانل ته وټا کړ شي مګدان نه د مګد ته بي خل مخسو کنه لرو دي له فار یا مول دول <سؤال> سم پاس دیل ته موغکی کیه ته دول سم شاید نامه ایم جالي جوړ کړی وي هغه په خارج کې د ډیپلوماسټ په موته د توګه باندې کار کوي د بل هغه ده چې البته مثلا درې کال به یې د خارج کې وظیفه دراکه بیر تراسي په افغانستان کې مغداس ډیپلوماټانم لروسی لمر پیدا سو ډیپلوماټ ده او بخارج کې د له مملکت بل ته چې بل مملکت بل ته چې بل مملکت بل ته دا نئی واجی شي د وزارت خارجه مپړه ده دا پړه د وزارت د مخفله د غرسما شرده مغ تقریبا لنان دریمیا سمختي چې سعودي عرب دی افغانانو پاک لبانی مغ دي وزارت خارجه د مسفتي اوال نه پوس او د ماجدونو وزارت وزران مغ راغو کوي کمیسیون ته او وله مکسر واده وکول <سؤال> سمول کمیسیون آزاد تیار دی د حيات بودی جوړ ته تیار ده او بس مونږ نو کډ غلس وړي ک 15 وړي موږجو ال تهو خلکو ته موږ افغاني پاسپورتونه ورکو سیاغه پاسپورتونه دي نور مملکتو په نامو باندې دای دي موږ ګروپ کولو کتللی دیو ته موږ افغاني پاسپورتونه ورکو او دوی له پاره هغه څنګه سہولتونه دي هغه ورته تیارو موږ موږ خلکو ته اطمینان ورکو سي داخله قدرت دری میازی غلام وزيات ووته لې دروځه پورې دی د ته ندي تیارسی سی هاله تلار سی عبد خلک مو مشکلات واستون جال کې بالکل زفته ته یو ماغه کوم په دوبه کې دوبه ته رالو یو ما درایورې وخت لمک سره موګه چیرته رسوله دا درایور تاجکستاني یو په تاجکستانو سبا کنسول مو پچی سار سره ناس موټو جوړور په سفارت کې تاجکستان مو درایور او دوی په ټول افغانۍ ډرایورانو ډکه د بشارغان بیکاره ګرځیدل ته افغانان درځي یو افغان تاجونه سپای کوي لسی دل تیاږي هغه ور افغان ولا به شي او به په دولس به باندې به افغان ته تیایس دل ته پور ما دا خوې خبره نه سفارت دل ته خو تاج ته څومره غلط راځي دل ته خو دول دول غلط راځي تاج دی بل مملکت ډرایور یعنی دا د ګوري د وې کی ما خپل خپل په سر ګوانيول در زاغ ډرایور یو جای تر سوال ما ما دا غسار ورته وویل <سؤال> دیموږ تر اوسه پورې دمر افغانان نه سره مثلا دیموګلته سفارتونه د چې بوي دی جاخر هغه افغانان چې په خارچ کې دي د افغانستان داخلي وجودي بالکل خبر نه دي د تفصیل هغه کلیوال خلک دي زادیموږ هغه ارفی وادو کې دي هغه خو کې د تعلیم یافته دي مثلا دغه د خلیج په وادو کې په سعودي عرب کې او په پاکستان او په ایران ودو کې دا هغه کلیوال خلک دي دا د یو چاټر تاثیر لاندې راغلي دي دلته دي موردي یو سفارتو د غندن د والته دي موردي نمائندګو د غندن د سيدي غول افار ليګ تر ليګ دې په مطبوعاتو کې د الټوراسپانیا د جريدي د مجلې خبرې کړي و او د غټول افغانانو یو څلایسي د افغانستان د وژتي په څیر د ډبلاین د ورته کړي و په هیڅ یو یاد کې نه ست دا چې سفارت زو ورغله یم مخ په یو یاد کې سفارت لرو چې لږې واده سره د موږ ډېرې خې اړې کړي او هغه مخ ته دمرمزه کړي سفارت لپاره راکړي ده لکه مثلا امریکا یا شوروي چات په وخت کې یو څه شی هغه ډیر ډیر لوېواد نه د مکه تیم د غاسم راکړی پیغ سا کی د راکړی حالات د مکه سفارت تخریب د شرم ځای خداغه دغه سفاره د مکه تخریب د سفیر ساف په هوټل کې وشد سفیر په هوټل کې وشد سفیر په هوټل کې وشد سمره د شرم خبره ده او دغه نوای سفیر څو راغلی وي زو راوی استم هغه ځای نه راتو هوول شي د دوه د وځلې پیسې وټلې دغه قرارداد سویدا او بیرته دلته ضغط منتشر کوم سویدې چې دغه جیت ترمن سودا جوړسو توس ورته وګړه د ترمن دغه وجورسو ویدې د موږ دی خارجه وزاره فساد بیره من دوه ر فساد په خارجه وزارت کې کور ودان حکومت سره هغه څه چې د ناخوا له په توګه سړی ارزيبي کوي هغه ټول په دغه سفارتونه کېشته د اتری کار چې هغه وایي د ډیپلوماسۍ او کنسولی چارو کې وشي هغه یو د چالتا دغه یوه د ادباو د فار خدمات وړاندیسی خدمات چاړین دي او دغه خپل وخت لري ایاوم په ډیپلوماسۍ کې ته چاته داړی کړو د پارش دا دوار تقریبا تقریبا په ټولو سفارتونو کې پاتې بزين زینو کې به دا لګ لګ فعال وي ولې پټول کې دا دوار کارونه پاتې ول برعکس پرځای تعصب شته فساد شې قضيه ده ته ویل شولې دا دا و داسمه شر یا حکومتي دزګا دغه حالت دزګاو په تسفيک به وسدي نيسي کولای دمر دایداري کړيدي او یاد تر کدرونه نشاغه چې باید ورته اړتیا وي یعنی دلیل ست چې هديقلي اقدامات د بهرني چارو وزارت او د سفارتونو کنسلو په برخه با کې نه دي شوی ډیر کم ګمارنې شوې دي نه اصلاحات لا نه راغل لبا دمرغه وایم چې هم کټوازای صاحب هم صافی صاحب هم ز مراجعه خلک د ډاکټر صبا اشرف خانی د ټیم خلک غولود انتخاباتي منډه ترند په وخت کې اوس چې څوای د شمعت وای د با د نیته وای دا چې زوایم چې ولسمشر خپل <سؤال> هغه څه چې ولسته د څه انتظار درلودي د شخصیت د اکاډمیک ژوند په کټوسره د پایغه ناکام راغلی دی د دوی هم ووري ولسته هم ووري کابیندا د دوه وظیفه او که د یو بل افغان وظیفه د چتکمله کی په نزو سلنه ستا کابینن سرپرستان دي او پرده باندې پنړیوالو رسانو یو کی په داخله د هواد کی مخالفین او د طرفدارانو د انتقاد کیږي د ځکه کابیننه تکمله ای چې انکشافي بو دي جا وړي چې برته د خاريجان په خزانو کې ول ویږي دا غولس څنګه ډوډۍ نه لري د ان شاپي بوجي بوجي ده د پیسو څخه د شپې ته یو چای وغوڅ ډوډۍ راوړلایسه د هغه پر بند کړی دی کیا دای سي چې دا تهمت وي مګر مسول خو یې دی ولی ته وزیر سرپرست ساتي په داسې حال کې چې مقننۍ اورګان پر هغه باندې راور کړی دی چې د لریکا او د سرپرست ساتل هم څومیا شدی ایا دا د ولسمشر وظیفه ده کنه ده رازې ار نور به پر دې د داخستنې خبرې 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 چې په سفارت کې تاسو خبرې خبرې چې دولسم پاس حملاني سم هغه ډیپلوماسټ په توګه سوال شې خبرې چې هغه دغه واد په جوباسې پنګلیسی هم نه پیګه تا په خپل دوه ملي ژبوم نه پیګه ولیدای ډیپلوماسټ کړهالتای سوالې په دې ټولو خلکو چې تاسو خبرې لکه وکیر سره خبر ده دغه خبرې جمهور خبر یو څه اقدامات خو باید د اصلاح او یو میس نه خو باید کې پې چې یاده به وسیې ساده د نن سبا خلادا هو ال کې جددغه میراسي وډکتون څخه بڅوک وزیر داخلاسي څوک په وزیر خارجې سې خدا به هم ولسم شرکې کبه بل <سؤال> څوک یې هغه ټیم چې نن د ډاکټر صاحب اشرف غنی سره واکأن پنځه دی اړي کلري هغه د خدای پوړان دي او د دغه ولسم پوړان دي باندې مسولیت لري چې د تر رښتیا خبره وکوي چې هغه څه چې څه څه کوي دا د ولسم تایید وار نه دی د ولسم د ګټو د پار نه دی د ته جرأت په کار دی زباور لرلمه چې کده وزیر خارجه مکتوب سهار دی ورتور ک او پرځای مده حکومت خلیل کرځای موینی سیاسي وزیر ک او یا یوبل فعال سړی راولي وزیر ک په افغانستان کې هیڅ نه پیښیږي د بګرام په موجودیت کې د خاریجانو په موجودیت کې الحمدلله الحمدلله داسې زورور نس چاغه دی غرته جک سی کابل دی تهدید کې دا خو د څوک نه ویني نو چې ولسم شر دغه سيمايه هم لري دغه سي په داخل کې څوک هم ست چې د درڅنګ ودری دل بیا هم لري دی ول دا کار نه کوي پدوه دلیل به نکي يا دا چې د لازم نه نه بولې چې په دې کې د ملت ګټه نسته کوم څه چې اشتباها او يا دا چې هغه د ترين افراد او اشخاص چې دي هغه د دغه روحياور تورکي چې کتا دا کار وکوي په دې کې ته دغه مشكلات وينې مې کو زکه دې پر هغه لار باندې روان دي چې نه تنه په ډيپلوماسۍ کې درتوایمه سیاست کې راوخل په اقتصادي کې راوخل په निजामي چارو کې راوخل تاسو و ګوري د و قولي وردو قومندان کټوځي صاحب निजामي سړي دي زه هم جنسافي صاحب باندې د و قولي وردو قومندان چې دا وسه تہانځینی وخت لدی کمانډان د کډکنس کی عدالت په هغه نظامی میارونو باندې مگر هغه کمانډان د کلور دودینه ناس ته یالته ولیداسې ځکه نتجیزت شته نتجیزات چې تلفات گارنیزون د 100 نفر او گارنیزون سقوط کی شپږتن نفر د شهيدانو ورکه پیښه با باندې د دې جواب څوک ورکی د دې جواب د افغانستان د مصالحه قوه او سرعلا کمانډان چې په اساسي قانون کې ولسمشر دي نو یی نه فکر کاوه چې د بيواسي هیڅ هم نشته کړی وړي اصلاحات راولي لپاره برخې او به په څنګهټو بهرنۍ څار وزارت چې بيخي په انحصار کړي زه یو ساده لار دفترم څنګه زه سهار د دولسي جرګې د نړیوالو اړیکو د کمیشن څخه 15 نفر واخلې 15 نفر د ممندوی وزارت خارجه واخلې 15 نفر د سنا واخلې 15 نفر د مشران واخلې دغه د وزارت خارجه لیست په حقیقت توګه باندېرو پيړي چې ولې درو او یا سلنه د یو قوم د ډیپلوماټان په افغانستان کې پیسې تاسو خوده ظلم دی کدا ټول <سؤال> دغه څه شاغلي او لایق خلق دي دغه دغه ولستور وشه چې دغه واقعیا نیورشتلې ډیپلوماټي پر ملي ګټو باندې ولاړ دی د افغانستان ټول خلکو ته پیوستر ګوري زه د ډیپلوماټ کوم بیا خو به موږ له بي کورته وای دوا به ورته وکړو خدای دې کامیاب لری مګر اوس خدای څه ندي هغه په تنظیمی تاسو بښتدي په قومي تاسو بښتدي په ژبني تاسو تاسو بښتدي او ډیپلوماټ اصلا دین یو څوک نه دی یو چازوی دی چې اورد یا داسې داسې د حقوق په کنسولی چارو کې داس مسولین شابه په سفارتونو کې چې د اوسم ایز parat pa shtmay ra sanay ki waqianat da huiyat aw da dawlat par zidd di yani agam shtala awz barhala di da dalki gedi akhlaqi fasad lari mujo islami tola ne da islam da par da tal khalko bi khizyati qurbani urkri da tazmur diplomatic namayndagi tawarsi yani waqian che اسلامی افغانی اخلاق حالت نه دی موجود چې و غوري و د ډیپلمات د شپې دی په یو ځای کې ناس چې هغه د دپار یوه ډیپلمات چې و غوري د دپار دينه خلک یو څو اخلي بیا په فیسبوک دغه ډیپلمات هرڅوک چې په کار داد چې را و غړي مکتوب ورتور کوي ورتوا د دې لس نه لپاره دغه را و غړي اصلاحه سل نور په سب کې درېجه غوښته کار نه دي سره صفه زبطه سره چې افریقا هم دغه دغه ودو نو کې یام نیاتی سکتور نه بل سیاسي او بیا په سیاسي کې هغه محوریت هم د بهرنیو چارو وزارت هم د ډیپماسي هغه دزګا وی دي ولې کله اصلاح, ده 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 اصلاح نه کړو موږ به بریالي ونه اوسو نه په جګړه کې ونم طلو راړخنو کې ولسمشر شار ورکې کم وای چې اصلاح د دغه سکتور اسلامای څنګه او کوم ځای پایل شي زه فکر کوم چې ولسمشر سچ وای په دغه بخش کې د هغه واقعي اراده نه لري کې اراده لري نو به تاسو خبرې دي یو دا چې د سیاسي ریسک نشي قبل ولای دوم دا چې د شی د شخصي ګټي په خطر کې راشي دریم دا چې د سې کومه پټه د سې یو خبره شته چې کېدای شي اغا پولیس مشر فشار راولي کنه خو ګوري د دغه بدبختي د دغه وزارت خارجه چې بدبخت کړه د تقریبا 90% مسؤل ولسمشد دا ځکه د دې چې د سر کمانډاني اعلی په حساب باندې خپل حق کارمند چې هغه نور صفر ده هغه لګي داس یو مهم ستراتیژیک مېشنټه ماموریت ته چې اجالته د دینه زیاته ارتیازه من غ اصلن لمړی کرخه همغه ده نه دا چې په جنګ کې دا د جنګ مسله خو د خو شاخی دي چې موږ د مشکل شاخی منقطع اصل بنیاد من غ خځه نو کچېره ته په یو کس شدل ته ناکامي او ته د سر قومندانې اعلی په حساب دی خپل پوېګ چې د تاسړې ناکامه شو او د لری کې د پوزيشن بیا په کومه کتل کتواره د دلیل لس د کومه مرځښت سرګ باندې دی د بل سټون د کتل کې حال ده چې سفارت او دوه بارونه وزارت په دغه سي بيخصند د ریمنړي وادونه چټول لایق متړلي دیوان په پورې ډېر مهم دی کېدې سي کېدې سي دا یو موضوع وی چې د جنگ تداوم چې بهرنۍ غاړي نو افغانستان حکومتونو ته رئیس جمهور ته اجازه ورنې کې چې په داس یو ستراتيژیکو میشنونو کې موږ د خلک یي سوچ دغه لوبي اپشاكي زکه چې هر ملاتو نن په امریکا کې په اروپا کې په په انگلستان کې هر ځای کې ملاتو نه خوده دیږي لوبي طرفدار نه دی تاسو ګوري غاغونه نو کدي ملاتو ته چې اري دیموکراتیک حکومتونه لري د خلکو د نخوانه تاین شوی کدی د دلیو اصلي مخه پوش نه ممکن ده بیا هغه پیسې یا ما یطنکی ولا سمشر راغي خلاصه د حکومت یاده بهرنۍ د فشار لویه احد دلی ژلو د حکومت یو ډول وشړشه او بل اخر د وزارت بل چاته پسام کړزه ول غیم یو کسر ماعرفی کې دائم دغه چې د سفارت کړي بل کړي بل کړي بل اخر ورسمشر پارلمان د ماعرفی کې پارلمان راي ورکړه نوز د بهرنۍ چارو وزارت مسولیت و دغه وزیر مسولیت و چې د هر څه جوړ کړي وي نو دی کې به ولسمشر څنګه ګراموي زاداس 10 مهرون انداروس وزیر هیڅ شتنه د وزیر هیڅ امر هیڅ شي چاليګنه ک کجلسوي ک د ولسمشر سره ملاقاتونه حکومت کار زايده وخت چې دا دا مسله وی دا حتش حتش دا دا ستا ستا مالین فعال فعال ځوان سره د تجربه سره د فعالم ده نو تاسنګ نه شي کولای وزیر د وزیر صلاحيت د سفير تاکنه نه د کنسول حتى کنسولز وزیر او رئيس جمهور امزاکي وختي ک چې تې امزاکي نو تو خو یوره او ګوره تاک په خپل څو <وعا> زم ما د دې د خلین اوریدلې چیز په داس مملکتونو کې ما د بهرنۍ د سفارتونو کارمنان لیدلې چې هغه د هغې ملک په اړه خبرې نشي کولا ته په انګلیسي ژبه خبرې وخت چې ته په یو یې ته څنګه د هغې فرمانن ځکه ستاد پریم ځب ان د هغه خلک لاړل چې هغه د افغانستان کې د کار نتيجه نه ورکړي ان مؤثر نه وو دا یو ساکلې نه دغه دغه رابې نه دی ځکه دا خو تا کړې دي دا کار ډېر الرحمن دروړم مننه کوم ډېر لاندې دغه خلک چې دمو له ساره سباس قربان دي کاوه او دغه خلکو شیو شي انقلاب جوړ کړای دا او یوه دې د انقلاب په اصلي ټکی اساسې وکټنه ده د سیواک ولسمشر او یو قومي نثار کړای دا دمال دغه ایتاسی د تریبونو څخه له پورې ولسمشر باندې غږ ده سیدای دي, دي, دي دغه ټول وزارتونو تشکيلات را و باسي په مطبوعاتو کې دي نشر کړي سی یو یادوالو ته دا سرګندسي چې دي قوم قوم دي کوم تنظیم خلک په د غیدارو کې بمغل لري ولی دی قرار نازد ولی چې په خلناځه هغه داوی لري سیدغه واکې نثار دا داوی چا نه سر کړي او ما راته یو یادوالو ته معلوم دی د ولي دی دغه عباس نه ولی کورودان سلامات درې وړم منوس خبرنه کوم د بحث موضوع و د افغانستان په ډیپلوماټیکو بنسټونو کې فاسات تاسو باود زراعة النشطون ا بدلتا کلام چې سفارتونه په دغه سي وادونه کې چې هغه نوې د پرمختګ په لور وی او جګړه پکې وی نیابتي جګړه پکې وی د نړیوالو د استخبارات په فعال ویډیو مسایل ته نه په اړه نیو هی وادونه پر تړاول لري په دغه سي وادونه کې دغه سفارتونه چې خورا ډېر مهم اندان د پرمخوري دغه دبنیاسي بنسټونه دي چې لابي بيد وکړل تا کار بيد وکړل لږه بعد امر غشکايتون زده چې نه وازدا چې د کنسلي چارو کې خپل خلکو ته تل تشمیرت او خدمات توباندي کې بلکې تاسف پېکښته اختلافات توثیق د پاکستان او د نه وازدا چې مسلکی کسان دي سوال شو تدااس کسانب کښې چې کافی سواد نه لري او بیا هم په نړیواله ژبه او یا د هغې واد په ژبه یا حتی د خپل دواډ ملي ژبه باندې نه پیږي په رسمي ژبه باندې نه پیږي اوس دلته کوم بحث وشو خغل کټوازي ويرې چې دوی ډېر ډېر بیلګې ور کړلې چې فساد موارد ته حتی د 10 ډیپلوماټان یادا صدغه سفارتونو کارکون کيسه چې خپل افغانان ته د هغوي په بل ژبه باندې نه پیږي بلکې ورته وی چې ځباړان ځان سره وري هلته به سوال کسان شال د متاسب کسان شال د کسان شچ د افغانستان د پار نه بلکې د خاص د پار لا بي کوي او بل ا ا البته د دوی چې نړیوال <سؤال> اړیک commission کې دندلاري او نړیوال اړیک commission تر دې ربی د پوره تلاوعل رهمدا غوښه لري په دوی چې کلم لستون وخت دی ور د سماتو غو بند ورته لستون نه دی راول شي ول دوی مطمینه دي چې تر بیا سنان هم زیات دی ویډل یو قوم په انحصار کې د ډیپلوماټیک پنسټونه ویشل شي وي خاغله حکومت امیر چې دلته واقعا هغه فصاحت چې په دغه پنسټونه روان لکم چټولې وات په نور برخې روان دي واقعا موږ به بهرنی سیاست کې پاتره واسي سفارتونه او سفارتونه کارکون کې سفیران او داسې ډیپلوماټان کنسول د ټول یو ډول نړیوال پزنیو ای یو وادونه کې دوی په فساد کې حتی اخلاقی فساد کې اداري فساد کې غرق دي او هم متחסبه کسان دي او هم هغه کسان دي چې اصلا نه تواني چې ووده کړی شي لا بیو کړی د افانسان لپاره خو هغه ل سفیر چې دای وځي ګرامتیا دغه بنسټونو ته یا سفیر ته وځي نه کوي دا ګرامتیا راګړي ولسمه شرط ورسمه شرط خلکو پام دغه ډاډ راوړ کړو چې د بهراني سیاست په اړه ډیر خاص برنامه لري ولې بل خراب کلم چې د هرغه ناکامه چارواکي چې دند لري کیږي د سفیر په توګه اسوي د هر سفیر ورسته نه هي ټاکل کېدای دا پلاستیك دی ول دوی بیا هم د مسنیت په املار نه کوي نو دوی مستقیمه ګرامټیا ولسمشر تورګرځي اوج ولسمشر په دې برخه ګرام دی, دی چې ویو مهمه برخه همداسه له فساده ډکه پریکړه او د اصلاح لپاره اصلا نیته وراځنه نشته تر بیا په کلامه